د صحابياتو د ژوند فلوشه درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د صحابياتو د ژوند د فلوشو وخت خبرونه ته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رغتيا أو خوشالي دا پاك ربنا غوارم ودي هيلة چه دا صحات أو عافيات جامع پرتان ولاري أو خوشالي مو ببرخوي دادة زم محمد ياسين فهيم د ژوند لارې د خبرونه په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې يم زمنګ د نن ورځې د خبرونه موضوع بیا هم د صحابياتو د ژوند په لوشي قدر منو اوریدونکو په نننۍ خبرونه کې به ان شاء الله تاسو ته د دوو صحابياتو رضی الله عنهما په حق له پوره معلومات درکړو یو ام عطیه رضی الله عنها او بلا حضرت سمیه بنت خیاط رضی الله عنها ام عطیه د دې مبارک نوم نصیبه د پلار نوم کعب انصاری او د دې کنیه عطیه ده او ام عطیه ام لومړنیو فاضلو ښځو څخه یوه ښځه ده چې هغې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور او په زمانه کې ژوند کوه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د هغو په خیریات او د هغو په غوروالي باندې ګواهي ورکړي لکه چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کیږي یا رسول الله ایو الناس خیر رسول الله ورته څه وایي انا والذین معي ثم الذین على الاثر ثم الذین على الاثر ثم كأنه رفض من بقي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کیږي چې کوم خلک یا رسول الله ډیر غوره دي رسول الله وایي زه او هغه کسان چې زما سره دي بیا هغه کسان چې زموږ نه وروسته دي بیا هغه کسان چې د هغوی نه وروسته دي ګویا که رسول الله نور خلک پرېښودل نو ام عطیه د محمد رسول الله په وخت کې ژوند کوه دا به څنګه فاضله او معززه ښځه نه وي ام عطیه رضی الله عنها د الهی پیغمبر ډیر احادیث اوریدلی او مخامخ محمد رسول الله سره خبرې کړي او د حدیث په طلب او تحصیل کې ډیر کوششونه کړي تر دې چې هغې د حدیث د روایت کولو مرتبه ترلاسه کړي نو دا څومره ښه عزت دی چې ام عطیه موندلی او څومره لوی شرف دی چې د هغې په برخه شوی چې محمد رسول الله سره مخامخ کینی د رسول الله سره خبرې کوي او د محمد رسول الله نه د احادیثو روایت کوي ام عطیه د انصارو د شریفو او معززو ښځو څخه یوه شریفه او معززه ښځه ده چې الهی پیغمبر سره بیعت کړی او پر خپل عهد باندې صادقه او امینه پاتې شوې امام نسائی روایت کړی چې ام عطیه رضی الله عنها ویلي کله چې ما وغوښت چې د الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړم نو ما وویل ای د الله رسوله په جاهلیت کې یوې ښځې زه نیک مرغه کړې یم ما سره مرسته کړې نو زه بیا هغې ته ورځم چې زه هغه نیک مرغه کړم هغې سره ښېګڼه وکړم بیا تا ته راځم او تا سره بیعت کوم ام عطیه وای کله چې دا خبره ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو محمد رسول الله راته ویلې اذهبي فاسعديها لاړه شه هغه نیکمرغه کړه ام عطیه وای فذهبت فسعدتها ثم جئت فبايعت رسول الله صلی الله علیه وسلم زه هغې ته ورغلم د هغې سره مې مرسته وکړه بیا زه الهي پیغمبر ته راغلم او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مې بیعت وکړ همدارنګه د ام عطیه رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی کله چې دا آیت نازل شو یا ایها النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن بالله شیئا
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. كلا چه دا آيات نازل شو نزب جراشو ما لار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تمويلي يا رسول الله إلا آل فلان فإنهم كانوا أسعدوني في الجاهلية فلا بد لي من أن أسعدهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا آل فلان. إذا الله رسول صلى الله عليه وسلم مگر د فلانی کورنۍ بشکه هغوی په جاهلیت کې ما سره نیکی کوله، الهی پیغمبر ویلی إلا آل فلان مگر د فلانی کورنۍ. د دې آیت مطلب دا دی، ای پیغمبره کله چې تا ته مؤمنې ښځې د بیعت کولو لپاره راشي او د دې خبرې ژمنه وکړي چې هغوی به له الله سره کوم شی نه شریکوي، غلا به نه کوي، زنا به نه کوي، خپل اولاد به نه وژني، د خپلو لاسونو پښو په وړاندې به کوم بهتان جوړ کړی نه راوړي، او په کوم معروف او نیک کار کې به ستا نافرماني نه کوي، له هغو نه بیعت واخله او د هغو په حق کې له الله نه مغفرت وغواړه. په یقیني ډول الله بخونکی او رحم کوونکی ذات دی. نو مخکې د دې نه چې هغه بیعت وکړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي الا آل فلان، رسول الله ورته وایي الا آل فلان. ام عطیه رضی الله عنها د نبوت کورنیو سره زیات تګ او راتګ کاوه، او په دې توګه د الهي پیغمبر کورنۍ امهات المؤمنین او رضی الله عنهن سره یې په خپلې مینې سره د ښې کامیابي خاونده شوه. او عایشه ام المؤمنین رضی الله عنها د انصارو د ښځو سره د ښې رابطې خورا ښه وثیقه وه، او د هغوی سره یې په خوشحالیو او غمونو کې ګډون کاوه، او هغوی ته به یې سوغاتونه لیږل. همدارنګه ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها به له هغوی څخه هم سوغاتونه منل. نو ام عطیه رضی الله عنها د امهات المؤمنین د ښه منزلات او حیثیت لرونکې وه. همداراز الهی پیغمبر به د ام عطیه په سوغات او ښېګڼې سره خپله خوښي ښودله. کله به چې ام عطیه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هدیه رالیږله، سوغاتونه به یې رالیږل، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به پرې ډېر خوشحالېده. ام عطیه رضی الله عنها وایي الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته راغی، نو ویې ویل عندکم شیئ، آیا تاسو سره کوم شی شته؟ حضرت عایشه رضی الله عنها ورته څه وایي؟ لا، إلا شيء بعثت به أم عطية من الشاة لقت إليها من الصدقة، قال إنها قد بلغت محلها. حضرت عائشینا رسول الله صلى الله عليه وسلم پختنا کی تاسی سرت سیشتا؟ حضرت عائشة رضي الله عنها ورتوائي نا، مگر یو سیز چه ام عطیه لیگلی چه هغا پس سخه دی چه هغا تاور تل صدقی سخه ور لیگلی. کوم شی چې تا ورلیږلی هغه بیرته ام عطیه موږ ته هدیه راستولې. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي انها قد بلغت محلها، بشکه هغه خپل ځای ته رسیدلی دی، یعنی هغې ته صدقه او موږ ته هدیه ده. د هغه نه استفاده کولی شو چې هغه غوښه پخه کړو او ویخورو. ام عطیه رضی الله عنها یوازې د ښو او خوږو منابعو او مصادرو له الهي پیغمبر او امهات المؤمنین څخه د علم طلب او تحصیل نه دی کړی، بلکې سربیره پر دې یو بل فضیلت چې په هغې کې هیڅ کمی نه لیدل کیږي هم ترلاسه کړی و، چې هغه په حقه لاره کې د جهاد سره مینه ښودل دي. د امام مسلم په روایت ام عطیه ویلی دي غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات أخلفهم في رحالهم فأصنع لهم الطعام وأضاوي الجرحى وأقوم على المرضى. أم عطيه وي شما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرى وغزاغان كريدي د مجاهدینو په ځایونو، د خوب او د سامان په ځایونو کې پاتې کېدمه، هغوی ته مې طعام او ډوډۍ برابروله، د زخمیانو مې تداوي کوله او د مریضانو مې خدمت کوه.
امعت یه خپل واجبات که پیجندل او رسخه مهیت مخالفت نکوه او سو وقت چه ده الهی پیغمبر دلور زینب لوفات سخ خبرشوا او مری تیورغلا نو الهی پیغمبر ده نور و خزو سر حقیتا ده مری ده وینزل و کیفیت اخود امعت یه ده دی راویشوا چه ده مری ده وینزل و مسنون طریقه چنگه ده امام بخاری پخپل صحیح که روایت کرده چه امعت یه انصاری رضی الله تعالی عنها ویلی سو وقت چه ده الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور زینب وفات شوا نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم منگ تراغی او وی ویل اغسلنها سلاسن او خمسن او اکثر من ذالک ان رأیتن ذالک بماء و صدر وجعلن فی الاخرت کافورا او شیئ من کافور فاذا فرغتن فآذننی فلما فرغنا آذناه فاعطانا حقوه فقال اشعرنها ایاه تعنی اذاره هغه فرمای چه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم منگ تا ویلی چه هغه دری یا پینزه زلی او کمو خوکوی لدی هم زیاد پا اوبو او صدر سره اوینزی او پا آخر که کافور و گرزوی او یا چه اندازه ده کافور کلا چه تاسی لغسل ورکول و فارغی شوی نو بیا ما تا خبر را کری بیا چه منگ لغسل ورکول و فارغی او وزگاری شو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا مو خبر ورکا چه کلم رسول الله تا خبر ورک نو رسول الله من ته خپل کمیس راکه او وی ویل چې دا زما لور ته ورواغوندئ همداراز ام عطیه رضی الله تعالی عنها وایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خپل د لور په غسل کې منږ ته وویلي ابدأنا بمیامینها و موازع الوضوء منها رسول الله صلی الله علیه وسلم من تویلی تاسی ده هغی لخی خواهو او ده او ده سل زاینو شروع وکړی نو دا سرگنده ده چه الهی پیغمبر ده دین پا دیرو چارو که لخی طرف ده پیل کولو تاکید کرده همداراز بخاری روایت کرده چه ام عطیه رضی الله عنها ویلی چه خزو ده الهی پیغمبر ده لور دری واره کوتسی وسپرلی هغه اووینزلی بیا دری کوتسی اوبدلی بل هم بخاری روایت کرده چه ام عطیه رضی الله عنها ویلی دی نهینا عن اتباع الجنائز ولم یعزم علینا منگ ده جنازو لمتابعت سخه من کری شویو ولی پر منگ بانی ده عزم کار نده شوی دا چه ام عطیه ده احادیث روایت کرده دا ده هغه پر سقطو فضیلات او لورشان دلالت کون کیدی لأم عطیه رضی الله عنها سخه امام بخاری امام مسلم انس بن مالک محمد بن سیرین تابعی او همدارنگ د مدینه فقیه امام مالک رحمهم الله روایت کرده پورستیو که ام عطیه رضی الله عنها بصره تلاړه او د بنو خلف په قصر کې ځای ونیو او ځای د صحابه و او تابعینو او د چاچه د احادیثو د اوریدلو ذوق او شوق درلود مرجع او پیت او هغه پر همدغه حالات تر خپلې مړینې پورې وه او هلته وفات شوه الله رب العزت دې پرې رحم وکړي او الله رب العزت دې جنت د هغې په برخه کړي نور به م واورو قدرمن اوریدونکو خود یوې دمې نه وروست قدر من اوریدونکو بیا هم زمان سلامونه اونی کی هیلی اومنی سمیا بنت خیات رضی الله عنها نومی سمیا د پلار نومی خیات د خاون نومی یاسر بن عامر او د زوی نومی عمار بن یاسر رضی الله عنهم ولیکن دا د ویلو خبره ده چې دغه مبارکه کورنۍ چې د اسلام لپاره د قربانی ارزښتناکه ستر مثالونه او عالی دریزونه ښودلی دي څنګه تشکیله شوې او څنګه جوړه شوې او د سختو ربلولو او اذیتونو تحمل یې کړی او پر خپل اسلامیت او ایمان باندې ثابته او قایمه پاتې شوې
یاسر بن عامر چې د سمیې خاوند دی هغه له خپل هیواد څخه د خپلو دوه وړونو حارس او مالک سره د مکې په لور ووت، او دا په دې غرض چې دغه درې وروڼه د خپل څلورم ورک او لادرک ورور معلومات ولګوي او د حال معلومول یې چې ژوندی یا مړ د وروڼو تشویش او ناکراري له منځه یوسي. البته په مکه کې د یاسر عهده او ملګري حذیفه بن المغیره مخزومی و. د ابن ماجه په روایت عبدالله بن مسعود ویلی لومړنیو کسانو چې خپل اسلام سرګند کړی اووه تنه دي: رسول الله صلی الله علیه وسلم، ابوبکر، عمار، د عمار مور سمیه، صهیب، بلال او مقداد. هر څه چې الهی پیغمبر دی الله هغه په خپل تره ابو طالب سره له دښمنانو ساتلی او ابوبکر یې په خپل قوم سره، مګر متباقی کسان د مشرکانو د اذیت او تکلیفولو او ډول ډول عذابونو سره مخامخ شول. هغوی ته یې د اوسپنې زغرې ور واغوندلې، د لمر په ګرمیو کې په سرو او سوځونکو شګو کې بربند وغورځول، او بې له بلال څخه نورو په ظاهري توګه د مشرکانو سره خپل موافقت وښود، ځکه بلال د خپل ځان په نسبت د الله سره درلودله او د الله په مینه مست و او د مشرکانو د تعذیب او تکلیف پروا یې نه کوله. مشرکینو دغه د الله په مینه مست بلال د مکې زلمکیانو او هغلکانو ته حواله که، او هغوی د قوي ایمان قهرمان د مکې په کوڅو کې په مسخرو او بې عزتی سره یو ځای او بل ځای وګرځوه، ولی هغه به په قوي ایمان او غرنی ثبات او استقامت سره د احد احد ناری پورته کولې، دا به ویلې چې الله یو دی، الله یو دی. شک نشته او تاریخ ښه شاهد دی چې د مکې قریشو او د شرک تاغوتیانو د یاسر د کورنۍ غړو سره ډیرې سختې تعذیبي ناکردې او ترخې منفورې رویې او معاملې ښودلې، او دا بیا تر دغې اندازې چې د هغو معذف جلادان د مسلمانانو د تعذیب په وخت په دهشت او حیرانتیا کې لوېدلي چې دوی څنګه د خپل دین نه نه ګرځي. د ظالمو مشرکانو رویه او تعامل داسې و چې هغو به د مسلمانې کورنۍ غړي یاسر، عمار او د عمار مور سمیه سوځونکي لمر ته پر شګو باندې غورځول، او مشرکانو به ورڅخه له هغه دین څخه چې الهي پیغمبر ورښودلی و د اوښتلو او پریښودلو غوښتنه کوله، ولیکن هغو به د خپل ایمان قوت او اسلامي مینې له مخې د کفري ظالمانو سختې او ترخې زغملې، او د دغو رښتینو مؤمنانو په عزم او بات کې سستوالی او کمزورتیا، تذبذب او بې‌ثباتی نه راتلله او نه د هغو د ملا استقامت او قوت له منځه تله. د امام احمد پر روایت سالم بن ابی الجعد ویلی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د الهی پیغمبر د ملګرو څو تنه چې په هغو کې عمار بن یاسر هم و خپل ځان ته راوغوښتل، او وی ویل: آیا تاسې ته دا عمار په باب څه ونه وایم؟ عثمان داسې ویلی: زه د الهی پیغمبر سره چې زه یې له لاسه نیولی وم په بدحا کې روان وم، نو الهی پیغمبر په پلار یې چې یاسر دی، پر مور یې چې سمیه ده، او پر همده باندې راغی چې عمار دی، چې دوی د تعذیب په حالت کې و. نو ابو عمر وویل: یا رسول الله، الدهر هکذا، آیا زمانه هم داسې ده؟ نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی: اصبر، پر دغه حالت صبر وکړه. بیا یې ورته ویلی: اللهم اغفر لآل یاسر وقد فعلتو، ای الله، د یاسر کورنۍ ته بخښنه وکړه، او ما په تحقیق سره دوی ته بخښنه وکړه. سالم بن جعد له حضرت عثمان څخه روایت کړی چې هغه ویلی دی: رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: صبرن آل یاسر فإن موعدکم الجنة، ای د یاسر کورنۍ صبر وکړئ، ستاسې موعد او ستاسو ځای یا تاسو سره چې کومه وعده شوې هغه جنت دی. دا څرګنده ده چې ښځه له سړي او نارینه څخه ډیره کمزورې ده، او هم ورڅخه د عزم له حیثیته کمه او سسته ده، مګر دا چې سمیې دغه خبره او وینا باطله کړه او له منځه یې وړه، او دا په هغه وخت کې چې د قریشو پر لوی متکبرانه غیرتي او تشلاپی وهونکي او عبث ویونکي باندې غلبه مومي، او هغه ته خپل ایمانی قوت او ټینګ ثبات او استقامت ښیي.
بشکه ابو جهل لعین پر سمیه باندې قسم قسم عذابونه او تکلیفونه راوستل څو هغه د محمد صلی الله علیه وسلم له دین څخه واوړي، ولیکن د هغه کفري هیله تر سره نشوه او زیاتره دغه کفري ظالم طاغوت د سمیه په مقابل کې د هغې تر مخه له خپل غذاب او لیونتوب څخه کار اخیست. ولې د سمیه پر شونډو باندې د ایمان او ثبات مسکا داسې وه چې د هغه متکبرانه او ظالمانه حیثیت او مقام یې تر خاورې لاندې که او د نا امیدی او شرمندگی توره او کرغیړنه پرده یې پر مخ واچوله. مشرکانو د یاسر او د هغې د کورنۍ له تعذیب څخه لاس وانخیست، بلکې د هغو په باب یې د ډېر تعذیب او تکلیف رویه غوره کړه، تر دې چې د دغې کورنۍ مشر د سخت تعذیب له لاسه شهید شو. بیا حذیفه بن مغیره د یاسر ښځه سمیه د تعذیب په غرض د قریشو لوی ظالم او بدمرغه ابو جهل ته پرېښوده. نو هماغه و چې ابو جهل به هغې ته وخت په وخت عذابونه او تکلیفونه رسول او ورسره یې خپله بېرحمي ښودله. د ورځو په یوه ورځ کې سمیه ابو جهل ته سخته خبره وکړه، نو ابو جهل ته ډیره غصه ورغله او سمیه یې په شهادت ورسوله. کومه توره او چاړه چې هغه سره وه هغه یې د سمیه په زړه باندې ننایست او سمیه شهیده شوه. د امام احمد پر روایت مجاهد ویلی دی: اول شهید ان کان فی الاسلام استشهد ام عمار السمیه تعنها ابو جهل بحربت فی قلب. اسلام کې لومړنی شهید شهیده ام عماره سمیه ده چې ابو جهل د هغه په زړه کې حربه توره او چاړه د اوسپنې منډلې او هغه یې په شهادت رسولې. سمیه خپل رب ته راضیه له الله څخه راضي او مرضیه الله ورڅخه راضي ورغله، او د مکې له سرو سوځونکو شګو او د صحرا د ګرمۍ د تودو لمبو څخه د جنت شنو سمسورو باغیچو او خوندورو نعمتونو ته چې د متقیانو لپاره په برخه کیدونکي دي او د جنت پلنوالی د ځمکې او اسمانونو د پلنوالی په شان دی لاړه. او بیا هغه داسې جنت چې د هغه مثل نه سترګې لیدلی نه غوږو اوریدلی او نه د هغه باب د چا په زړه کې څه خاطره تېره شوې، لکه چې الله فرمایي: جنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين، لکه چې رسول الله فرمایي: فيها ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ولی هر څه چې د سمیه قاتل ابو جهل دی، هغه په بدر کې د افراد دوه زامنو په لاس ووهل شو او پر ځمکه پرېووت چې لاسا د روح یې پوره وتلې نه وه. عبدالله بن مسعود ورباندې د تورې ګزار وکه او سای ووتله. بیا عبدالله بن مسعود د هغه سر له تنۍ جدا که او الهي پیغمبر ته یې وړ. الهي پیغمبر د هغه په وژل کېدلو ډېر خوښي وکړه او د الله حمد او ثنایې. څه وخت چې قریش د عمار د مور او پلار له وژلو فارغ شول، نو بیا د عمار په تعذیبولو شول، تر دې چې عمار کمزوری او بې طاقته شو او مشرکانو ورباندې د کفر کلمه وویل. بیا عمار الهي پیغمبر ته لاړه او د هغه په مخ کې په ژړا شو، ورته یې د خپل پیښ شوي حال بیان وکه. نو الهي پیغمبر د هغه ورخطایي او ناکراري آرامه کړه، ویره او تشویش یې له منځه یووړ او ورته یې د الله تعالی دغه قول ولوست: من کفر بالله من بعد ایمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. سوكش الإيمان سخوروستا پر الله باني كافر شي، مگر هغا سوكش پر كفر باني مجبور كريشي، ولكن چاچ كفر تخبل سينة پرانستلا نو پر هغا باني ده الله غضب داي أو هغوي تلوي عذاب شتا. نو همدار از عمار لدير مجبوريات سخف ظاهرة ده كفر كري موويلا، ولی پا باطن كزري پا ایمان معموره او ثابته و. نو عمار ته همدا فضیلت کافی او بس دی چې عبدالله بن مسعود ده هغه روایت کړی او ویلی دی چې ما د محمد رسول الله نه اوریدلی دی چې رسول الله به ویل: اذا اختلف الناس کان ابن سمیه مع الحق، کله چې خلک سره مختلف شي نو د سمیه زوی چې عمار دی هغه د حق سره دی. نو قدر منو اوریدونکو، په ځانګړې توګه زموږ خویندو، راشئ د حضرت سمیه او همدارنګه د ام عطیه رضی الله عنهما مبارک سیرتونه واورئ او په ژوند کې د هغو نه پوره ګټه پورته کړئ چې هغو د اسلام لپاره څومره تکلیفونه او څومره ربلونه برداشت کړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات، بریالي او کامیاب اوسئ. چې وکړه تصویر
سمانو کسی را